مشکات شریف یو حدیث دی ابو رافی هغه نه روایت دی دا ووري پشان باندې ابو رافی فرمایي چې اهدیت لنا شاتون مال چا په تحفه کې یو ګډ راک ګډ فجعل فی القدر ابو رافی فرمایي دا ګډ ما په کټوي کې وګرځاو یعنی ذبح مکا او په کټوي کې مواچاو فجاء رسول الله صلى الله عليه وسلم پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام را لے او ماته سو فرمایل یا ابو رافع اے ابو رافع ما فی القدر دا پکټوی کی څه شاید پټ کیا چې ما ورته فرمایل یا رسول الله دا چا ګډ په تحفه کې راک مشکات شریف اول جل حدیث دی او پسې ستو یا حواله ورکړي دا ګډ دی مال چا راک بس پکټوی کې ما واچو بوغ بشي تاسو به مخری زبی مخرم نور صحابه به مخری دا خو سخیانو صحابه کرام ډیر زیات صحاوت په غوی کې نبی علیہ الصلوۃ والسلام مرتب فرمای خدا پیغمبر علیہ السلام کې ناس او بیا دغه حدیث لاندې محدثین یو خبر لیکلی اگر ته بیانو چې کله کې ناس ده وختیر شو پوخ شو نبی علیہ الصلوۃ والسلام با په زناور کې خصوصا په ګټ کې د مخی لاس کتا سو چرته گتلی پلا یو پلا شانته یی پکې دیت عربی کې زراع یی زراع مخی لاس کې چې کوم د ګډ مخکنه لاس وی پاغه کې یو پلا شانته وی پلا اچھا بغټ تختر کې قربانی کړي مو خې گو خپل قربانیم کو خپل باندې هر څه ټک ټک کو مونږ ته پته لګی چې دا هغه پلا پوست پلا غوندې دا به حضور علی سلام ډیر خوخوا دا به خړه دیت زراع یی ابو رافی فرمای نبی علیہ الصلوۃ والسلام مبارک برتن دا هغه وخت ما ته راوړان دی کا ما دی فرمایل ابو رافعہ په دې کې خو یو زرا روا چوا نبی علیہ السلام خو ابو رافی فرمای ما دغه کټوی نه هغه ولای زرا روا چاو پیغمبر علیہ السلام تناول کوي فرمایو وی خوړه کلی چې ختم کا بیا یې کاسره ته ونیوا ابو رافعہ هغه بل زرا امر روا چوا اغبل ولای ما تروا شوا ابو رافی فرمائی حضور مبارک تما اغبل ولای مروا چاو زرا ایم شکل او خوڑ پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام مبارک بیا رات لو خیونی وا ابو رافی ابل زرا امر وا چوا بل ولای مروا چوا ابو رافی فرمائی زدل تغل شوا ما ورته فرمایل یا رسول الله ولشاتی زراعان یا رسول الله مبارک گٹ د پاره خود وولی دواړه میار کړه په گٹ کې هم چر تدری ولی نی لیدلی یو په یو لاس کی بل په بل لاس کی اور ته فرمایا رسول الله بل خونشتا فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم نبی علیہ السلام ابو رافع ته فرمایي لو سکت اے ابو رافع کچر تت خاموش پاتې شوی وای ما بلو خیدر کولای او تا به زراع پکې را چولای نه به ختمې ده او بقر لو سکت بس خاموش پاتې نشوي تا وی چې ول شاتی زراعان ګډ د پاره دوه ولی لو سکت اور ته فرمای اے ابو رافع کته خاموش پاتې وای کنه او دا پلیټ دا دیک پورې وړې وې تا برا چولې ما به خړای تا برا چولې تر دې پورې چې زما څو خوخ وې هغه په قدر او کټوې کې موجود وې نه به ختمې ده ورته فرمایي خطاو وی چې دوی نو بس زد دوی ورته دا د نبی علیہ السلام اوس راشه محدثین سلیکي محدثین لکی زمونگا استاسو محبوب علیہ السلام زمونگا استاسو خود پیغمبر مبارک دے حدیث لان دینے کی دا اغا صاحبو دا اغا شان و عظمت والو چی کم و شیانو فطرت فطرت او طبیعت رب لا یزال سنگ پیدا کرو حضور مبارک دا بار پارا با اللہ تعالی اغا فطرت دشی بدلاو سبحان اللہ فطرت د ګډ سدی دوه ولی رسول الله مبارک لپاره دا قانون نو کزما محبوب څو تر خوري ورته ملاوږي سبحان شی فطرت کچا د لپاره بدل نه چا د لپاره بدل اگر رسول الله صلی الله علیه وسلم
او بیا مخکی مثالونه ورکړي رګوتو فطرت سره هغه نبوی نزی رسول الله مبارک تر او به جاری کړی دی نن وړی فطرت سره هغه خبرې نکا پیغمبر علی السلام سره خبرې کړی دی د کانو فطرت سره هغه جماعات دی خبرې نکا رسول الله سره خبرې کړی دی د غر فطرت سره هغه حرکت نکا پیغمبر علی السلام سره حرکت کړی دی علی ازل قیاس یویش کجوری پیغمبر علیہ السلام پا سلگاو باندے بدلی کھڑی دی پا کروڑاو باندے بدلی کھڑی دی چے سنگا فطرت و طبیعت رب لایزال دا مخلوقاتو پیدا کھڑے دی پا اما کو فطرت باندے با روانو خوچے دغا سیز با رسول اللہ لمخل را گئی خدای پاک جل جلال حبا دا دغشی آغا فطرت و طبیعت بدل کا پیغمبر علیہ السلام مبارک نور غر زیدہ لے دی چار آخی جولے ڈب شو انور حضور علیہ السلام راکی جولے ہر یو سیز فطرت دا ہر یو سیز حقیقت پیغمبر علیہ السلام تا اللہ جل جلالہو بدل کھڑے رہے خیر دا یا رسول اللہ کانی خبر نکا تا تبیکا خیر دا یا رسول اللہ زناور خبر نکا تا سو تبیکا خیر دا یا رسول اللہ غرزیدل انور نراخی جی تور تو ہوا یا تا تب راخی جی خیر دا یا رسول اللہ نوڑائی پخلکی خبر نکا یا رسول اللہ تا تبیکا یا رسول اللہ مبارک گتو نا عام تور باندیوی نا زیوی نا یا رسول اللہ مبارک استا گتو نا با اوبزی خیر دا تا تول دا مخلوقات و فطرت حقیقت رب لا یزال کچا دا پارا بدل کڑی گنا اگر سوک سوک دے اگر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم